السلام علیکم زیم شفیع اللہ او تاسو ګورئ صحافی آن لائن نن زموږ ټاپک دی د سیفیگزم باره کې سیفیگزم یو سیفالوسپورین انټی بایوټیک دی چې بیکټیریل انفیکشن کې کار کوي دې کې موږ سره برینډز دی سیفسپان کیریسیف سیفیم کورنیف سیفیا او په دې کې چې بیا کوم ریسرچ پروڈکٹ دے آغا دے سیفسپان سیفیگزم ڈوزیج انڈیکیشن او سائیڈ افیکٹ سیفیگزم بیکٹیریل انفیکشن کے زیادہ تر کار کئی چیزم پسینہ کے زخم ہوئی یا تشو متیازو کی سوزش ہوئی آگے کے ڈیر مفید دے او زکام ٹوخے دے کیوں ڈیر خکار کئی او دا سیفیگزم استعمال معشمانو دا پارا چی یو کال نا سلورو کالو پوری نو یو چمچ پورس کی او چی دا پین سلورو نا پگو اتو کالو پوری نو دو ٹیما یو یو چمچ او چی دین غٹو بیا درے ٹیما یو یو چمچ استعمال لیشی او دین علاوہ دا سیفیگزم سائیڈ افیکٹ چکم دی دے سرا باس ٹیم دا معشم خیٹا خرابشی یا غٹ کسوی خیٹا خرابی کی دے سرا نو خیٹ خرابی دو پا وقت ڈائریکٹ تاسو بیا سیفیگزم بندو لیشی او خپل ڈاکٹر سرا یا ڈاکٹر دو پرچی مطابق تاسو دا ڈوز اخیستے شی شکریہ مہربانی